السلام علیکم افغان مهاجرینو له 31 اکتوبر پورې پاکستان سٹیټ ټیم ورکړل چې 31 اکتوبر پورې تاسو د پاکستان نه رضاکارانه تور اوځي کې 31 اکتوبر پورې څوک و نه وتل نو د هغه نه بعد به حکومت ډیپورت کوي په زور به لګي چې د دوی کومه پراپرټي د هغه بم خپل تحویل کې اخلي خبره ده سیدا چې اصل کې د یونایټډ نیشن د فګر مطابق تقریبا 1.3 مليون افغان پاکستان کې داسې دي چې هغه بالکل ريجسترډ دي دا غوډه دستاویزات شته خبره صحیح ده اته لکه اتیا زره داسې دي چې دا غوډه لیګل سټېټس شته عموم ټیک دا پاکستان کلیم کوي چې 1.7 مليون پکې داسې دي چې هغه الیګل دي دا غي اس اته پته نشته څوک دی د کم ځای نه راغلی دی څه کار کوي څه نه کوي څه دستاویزات څه ډاکومنټس نشته الیګل پراته دي لهذا دا خلک د ملک د سکیورټي لپاره ترټ دی دا د ملک د امن او امان لپاره خطر جوړې دی شي داسې کسان مونږ د ځان سره نشو ساتلی داسې کسان به مونږ وباسو 31 اکتوبر پورې ټایمې ورکړی دی ګوره خبره اصل کې داسې ده که نه که تاسو نیوز ګورئ یو خبر یې نو د نن نه یو څو ورځې مخکې په 12 ربیع الاول چې کوم جلوس کېدو په کوټه کې په هغې کې دماکه وشوله خلک پکې مړه شو بیا په هنګو کې هم دماکه وشوله خلک پکې مړه شو اوس د انویسټیګیشن مطابق چې په هغې کې کوم اټیکرز دي چې هغې رئیس دي او کتلی دي نو د هغوی څه شناخت په پاکستان سټیټ کې دننه نه کېدو د هغوی څه معلومات نه وو نو دغلته کې خبره را پیدا شوله چې زمونږ سره داسې خلک اوسیږي چې د هغوی رجسټریشن نه وي مونږ یې پیژنو څه لیګل سټیټس نه وي نو دا خو زمونږ د امن او امان دپاره خطره ده نو لهذا چې کوم هم الیګل مایګرنټس دي مهاجرین دي افغان یوازې نه یادی چې څومره هم دي الیګل مایګرنټس هغه به وباسي اوس ښکاره خبره ده پاکستان کې نور څوک څه کوي خو افغان مهاجرین راغلي دي هغوی پراته دي لهذا چې کوم پکې الیګل راغلي دي دا زمونږ د ملک دپاره د امن او امان دپاره زمونږ د سکیورټي دپاره یو ترټ دی خطره ده دا به مونږ وباسو نو دوی دی په دې وجه باندې 31 اکتوبر پورې ټایم ورکړو چې 31 اکتوبر پورې په خپله خوښه وځي ګینې د هغې نه بعد به مونږ وباسو پراپرټي به مونږ په خپل تحویل کې اخلو اوس چې کله دا فیصله وشوه که نه نو د انټرنیشنل کمیونټي نه یو لوی کریټیسزم یو لوی تنقید په دې باندې وشو چې دا کار کوم پاکستان دا فیصله کړې دا فیصله صحیح نه ده دا فیصله پاکستان کله وکړه تاسو سره ما بحث کړی او که تاسو ته یاد شي سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کونسل چې دا پاکستان کونسل جوړ کړی دی او آرمی په خپل تحویل کې اغستې ده او هغه وی چې د پاکستان د اقتصادي حالات بوس مونږه کو څنګه هغه ټول ډیټیل ما په یو لیکچر کې ریکارډ کړی دی SIFC باندې چې کوم دی هغه وګورئ اوس د دې شپږم میټینګ د دې اپیکس کمیټې وشو چې په هغه کې وزیر داخله چې کوم نگران دی سرفراز بوکټي هغه دا خبره کړې ده انوار الحق کاکل نگران وزیر اعظم چیف اف آرمی سټاف اسی منیر دا ټول موجود په دې شپږم میټینګ کې هغه دا خبره وکړه چې زما وروره د ټول نه اهم شیز دی چې دا کوم کسان دي دا یو زمونږ سکیورټي تم خطر ده او بل په مونږ باندې اکسترا بوج هم دی دا زمونږ د ملک نه اوسو ایستل غواړي او په دغه باندې تنقید را روان شو اوس په تنقید څنګه او شو د کم کم ځای نه وشو خبره ته غوږ کېده وړومبی خو د افغانستان نه ذبیح الله مجاهد پخپله وي چې دا کومه طریقه پاکستان کې کنه دا طریقه صحیح نه ده انټرنیشنل لا خلاف ده او پاکستان حکومت ته زما دا درخواست دی چې دې خپل پالیسی ریوایز کړي په دې طریقه باندې افغان مهاجرین چې ته وباسي نو دا ټیک نه ده دا دوی د پیپل پارټۍ یو سینیټر د فرحت الله هغه وویل چې یاره حکومت اوس د دې افغان مهاجرینو سره بیا فوټبال کوي ګیم وسه مطلب کوي او خپل څه مقاصد پوره کوي د ده مطلب دا و چې داسې نه دي په کار د دې افغان مهاجرین سره خو په خپله چې ورسره په سند کې څه کوي نو هغه خیر خیر خیریت دی د ده د ګیرې د لاندې چې کېږي چراغ تلې اندې رایي نو هغه خیر خیریت دی خیر د سیاستدان په خبره پسې مه ځئ دا تاسو ته م ښه پته ده چې سیاستدان د سیاست چمکا وهلو دپاره کم کم ځای پورې ځي اوس هیومن رایټس چې والی کم دي هیومن رایټس کمیشن پاکستان هغې ووي چې داسې کار دی چې دا هم د انټرنیشنل لا خلاف دي تاسو دا چې کوم مهاجرین دي افغان مهاجرین دي په دې کومه طریقه باندې تاسو ډیپورټ کوئ چې 31 اکتوبر پورې ټایم دی دې نه بعد به تاسو وځئ نو دا تاسو نشئ کولی د دې خبرې مونږ خلاف شو دا هیومن رایټس کمیشن والی وي هغه وی چې ګوره انټرنیشنل لا سوي انټرنیشنل لا دا وی چې ته کله مهاجر وباسي کنه نو ډیپورټ کې به نه پزور به نه وباسي دا به داسې وباسي چې د رضاکارانه داسې طریقې داسې حالات به پیدا کړي چې د رضاکارانه تور اوزي لکه مثال کې تور پر دې ته خبره کوم یو ماشوم ته سکول ته لیږي او هغه ته په جلا شری خرخ په شیر ته چې زه نه ځم سکول ته نو د هغه د سکول ته لیږلو دوه طریقې دي یو یې په زور ولیږه چې شابه ستا هغه پلار به هم سکول ته ځي د لاس یې ونیسي ګاډي ته ور وخیږي او سکول کې بوزي او کوزي کې هلته ګیټ پسې بند کړي بله طریقه دا ده چې په څه طریقه باندې رضا کا څه پیسې ولا ورکه څه ټاپي ماپي ولا یا ورته ووایه چې یاره زه در پسې بریک کې درځمه چوټي د لالمه نو رضاکارانه ته ور به دې سکول ته لاړ شي
اوس دغه شانت کې رضاکارانه تور انټرنیشنل یاد چې تب د خپل ملک نه کوم مهاجرین کوم تاسو ردی مایکرنز دی غته او باسي نو په دشي طریقې به وباسي په زور نشي ایستله اغله به دسي حالات پیدا کې چې هغه رضا شي په دې باندې کنوینس شي چې زما نو په دې باندې هیومن رائټس کمیشن اف پاکستان وی چې را په دې طریقې باندې دا ایستل ټیک نه دی یونایټډ نیشن افیشل چې کوم دی قیصر خان هغه په دې باندې باس وکړو چې را په دې طریقې باندې 31 اکتوبر پورې چې دا کوم ټیم تاسو ورکو چې موږ په زور ریپورت کوو کوونه وتل دا خبره ټیک نه ده اوس ګوره زما خبره ته کېده وغوږم حل دې سره وتلی شي د افغان د مهاجرینو ځکه چې هغوی یو سټیټ لیس خلک خدای کړنه د هغوی خپل سټیټ چې کوم دی نو هغه 40 سال په جنګ کې ګیر دی حالات هلته داسې دي چې دوی خپل زړونه نه غواړي چې لاړ شي حالانکه اوس هلته حالات په بهتر کېدلو باندې روان دي او الله دې کچې بهتره شي خو د دوی چې اوس زړونه نه غواړي او د دوی ډایسپورا شوی ده په دنیا کې مختلفو ځایونو کې خواره شوي دي نو په زور باندې یو ځای کې دی لیګل چلته دوی زړه نه کېږي او د هغې ځای نه چې په کوم ځای کې د دوی مودي شوي دي نو داسې ډایرکټ حقیقت دی چې انټرنیشنل لا خلاف هم دی او انساني ذهن هم نه مني خو مسله دلته کې یو بل هم ده ته ماته ووایه لکه مثال کې طور پر زما اکیډمي ده یا اومنه زما سکول دی په هغې کې زما سره اومنه 1500 کسان دي په دې 1500 کسانو کې زما سره 100 کسان سل کس د سیدي چې نه ما سره داغوی سرټیفیکیټ شته نه ماته داغوی پته شته چې د کم ځای دي نه داغوی د مور او پلار سره معلومات ماته شته مطلب راغلي دي بس پراته دي څوک به ځان سره وساتي حالان کې فیس بدر کې ته بیا مې جدا سیز راته مسله دلته کې پیدا نه کیږي څوک دي د کم ځای نه راغلي دي څه کوي څه نه کوي مسله پیدا نه شي دا به توبه سي د قشانت کې چې بیا په سټیټ لیول باندې خبرې چې دسي کسانی چې داغوی سره اته پته نه وي حالان کې د سټیټ خپل رولز دي الته چې هر کس اوسيږي داغه سره خپل ريجستر ډاکومنټس شي او د دغه خلکو په منځ کې دسي کسان اوسيږي چې داغه سره ريجستر ډاکومنټس نه وي نو دا سکیورټي د لپاره خطر جوړې دي شي نو اوس ګوره زه دا نه يم چې دا طریقه ده چې ډایرکټ وباس او دا خبره دیم کوي چې دا خو تاسو د سکیورټي ډیر نیرو ویو اخلي دا سکیورټي کو په داسې شوخو بیا بهترینه خبره ده چې دا ملک ټول خالي کوي نو څوک به حمله نه کوي چې په یو ځای کې خلک نه وي هلته څوک لیونی دی چې حمله کوي په سهراګانو کې څوک حمله نه کوي نو د سکیورټي دا طریقه نه ده چې ته ډایرک کسان بالکل خالي کړه دا نیرو ویو د داسې سټریټجي په کار ده چې کوم مهاجرین دي هغه ته نقصان هم نه رسي د قانون خلاف هم تدار نه شي او ستا سکیورټي مضبوط شي او بل طرف ته الیګل ام مایګرنټس ته ساتل هم نشي حقیقت د چا مسله جوړیږي زه دا ته ویم یو پاکستانی دي او د سره د شناخت کارت نه عموم د تغټه مسله ده نو بل مهاجر چې د بار نه راشي خو مسله ای او په ټوله دنیا کې دا نظام رایج دی په سټیټ کې په ملکونو کې چې هغه د ځان سره چې د کډنه د ملکونو تصور راغلی چې هر کس په دې ځای کې ريجستر دی که هغه د بار نه راغلی دی خپل باشنده دی ريجستر دی چې ایر ريجستر دی د هر ځای نه دا طریقې کې چې هغه استل کېږي د مثال کې تور پر ځتا ته ویم یورپی یونین والا چې دا کوم شپږ ملکونه هغه چې دا جوړ کو چې د ریټرن ډایریکټیو دا دوی شي جوړ کړو دا دوی هغه پلان پالیسی جوړول چې کم زمونږ سره الیګل مایګرنټس دي مهاجرین راغلي دي د هغه ایستل دي تما دوه یې کنه مکسیکو والا نه دي مکسیکو والا دا امریکای سره چې خوا کې دي مکسیکو یونایټډ سټیټس ته وی کنه چې کم زمونږ سره الیګل مهاجرین دي د دې د ډیپورت کول او غم کول په کار چې الیګل پراته دي او رېجستریشن هم د دوی نه شوی او نه کوي نو دا ایستل غواړي دا مسله ده نو په دنیا کې چې په هر ځای کې تر علي ګوري چې کم ځای کې الیګل خلک پراته یل د کې مسله پیدا کې دي شی او د ملکونو په دې زمانه کې چې د ملکونو تصور راغلی دی د هر کس رېجستریشن لازمی دی د ملک د امن او امان صورتحال لپاره اوس خبره څه پکار ده خبره دا پکار ده چې حقیقت د 31 اکتوبر پر ټایم او ډاری کیستل دیس از ناٹ نارمل پکار ده سیدا چې حکومت د دې لپاره د غم وکی چې د دوی رېجستریشن یا ویزا یا پاسپورت یا تذکره په هر طریقه باندې چې کوي هغه په دسي طریقه باندې وکی چې نه دوی په دفاترو کې ذلیل کیږي س اسانه طریقه دوی ته دسي لار روزي چې د دوی رېجستریشن وشي او چې رېجستریشن وشي او بیا د سره اوسيږي چې په مودو پاتې دی او دلته کې کاروبارونه کوي او چلولې شي ملک له الټه فائدہ ورکولې شي نو په کار رچې دلته کې پاتې شي د دغه رېجستریشن چې کوم دا ترتیب جوړ شو داغه باوجود هم څوک رېجستریشن اونې کې ان رېجسترډ پاتې شي الیګل پاتې شي نو دا غو سره بیا بالکل دا طریقه په کار رچې تاسو زویم چې رېجستریشن وکا چې د دې ملک دا قانون دی دا فالو کوي هغه ته نه فالو کې الیګل دلته پاتې کیږي دا غو د ایستلو نه بغیر بیا بل څه طریقه نشته دی دغه واحد حل دی د خبرې او بل په اخر کې زه یو خبره وکم کله چې
هجرت وشو کنه پیغمبر علیه السلام د مکی معزمین لاړې مدینی منورې ته نو انصار صحابه او مهاجرین صحابه دا دو او غو دی یو بل سره المسلم اخو المسلم دا رونه رونه دی مسلمانان ټول دا سی یو زی شو چې د خپل جهداد خپل کور دای د خپل ان هر انصاری صحابي د خپل مهاجر صحابي سره نیم کړه جهداد وسره ټول نیم کو دا د بایچاره د ټولو نه غټ مثال په دنیا په تاریخ کې پاتې شوی دی اوس مسلمان اقا مسلمان دی نو دا کار ولی نشي کولای نو زه تاته خبره وکم ولی نشي کولای نه د دوی په منځ کې هغه شانته کې محبت شته څنګه چې هغه شانته کې محبت و ته وګوره کنه ډېر کم کسان دي په افغانیانو کې مو په پاکستانیانو کې چې د یو بل سره د زړه مینه ساتي او دا شعور پکې شته ګوره چې موږ مسلمانان یو موږ وروڼه یو خو زیاده تر پکې داسې چې د یو بل ته پترس په نظر باندې ګوري د یو بل سره بغض او حسد د حد نه سیوا ساتي او د هغې نه هم شاته ریزن دا دی چې د هغوی په زړه کې مینه محبت د یو بل سره و کنه نو هغه په لسانیت باندې هغه په دې وجه چې دا عربیان دي په دې وجه باندې نه و نه د قبیلو په وجه باندې و صرف د نظریې په بنیاد لا اله الا الله محمد رسول الله د هغې نه بعد پیغمبر علیه السلام هغوی ته تعلیم ورکو حق او باطل و توښودو د هغې یوې نظریې په بنیاد باندې هغه یو شوي و اوس نظریه یوه ده زمونږ یوازې په دین کې دومره فرقې جوړې شوې دي کنه او د هغې نه بعد بیا په سیاست کې چې راوځي کم نظریات او کمې ردې بدي او کم بلیمونه چې په یو بل باندې ګڼلی کېږي یوازې په افغانستان کې د اوسه پورې هغوی د خپلې په جنډې باندې متفق نه شو دومره تفریق په هغه ځای کې دی نو د پاکستان سره هغې مطلب په دې طریقه باندې یونایټ کېدی شي زما خبرې نه مطلب دا دی چې نظریه یوه نه ده که نه نو هغه شانتې کې دلی محبت نه پیدا کېږي کم کسان چې دا مثال ورکوي نو د هغوی د لومبی دا سوچ په کار دی چې د دې مثال نه مخکې د دغې مثال ریزن څه و چې هغې باندې لږ انالیسیز وکړي او د دغې مثال ته رسیدلو لپاره واحد دقه حل دی چې زمونږ عوام چې کم مهاجرین دي یا مهاجر او پاکستانی څه شی دي زمونږ دپاره اول مسلمان دی چې مسلمان ته دا پته ولګي چې زه څوک یم د ژوند مقصد څه دی او هغه به ورته لګي د تعلیم په ترو باندې چې دې تعلیم یافته شي د یو نظریې د لاندې به ټول لاشي د یو بل سره به مینه محبت په خپله پیدا شي بلکل بهترین ملګري جوړېدی شي خو چې کله عوام ټول په بل کې ایجوکیټډ شو او د ایجوکیشن ډېر غټ کمی دی په افغانستان کې او په پاکستان کې هم په آخره کې شکریا د هغې ملګرو دا کوم 5 اکتوبر د ټیچر ډی وه د استادانو ورځ وه بلا کسانو په فیسبوک باندې په خپل وال باندې زما تصویر لګولی وه مبارکي را کړې وه فیسبوک سکرول کوم بار بار زما تصویر مخې ته راځي او پیجونه هم پکې منشن کړي وو نو د ټولو زه بې حد مشکور یم شکر گزار یم تاسو ټولو ته زه در رسېدی نه شم خو ستاسو د ټولو مینه ماته لازمن را رسي او د خپلې مینې اظهار زمان هم څه زده کړي د هغې شکریا هغه تاسو داسې ادا کولی شئ چې زمانه تاسو څه زده کړي که نه هغه نورو ته وښایئ علم رڼا ده علم خور کوي په دې کې کنجوستیا مه کوئ پیغمبر علیه السلام حدیث دی چې تا نه څوک تپوس وکړي او تا ته پته وي که نه د هغې خبرې د علم په باره کې څه زده کړه د نه کوي او ته یې ته پټ کړي ستا ځای جهنم دی په علم کې کنجوستیا مه کوئ څه دې زده کړي خلکو ته یې وښایه علم خور کا ستا مینه به ماته راورسي که ته زما شکریا ادا کړې په دې طریقه باندې ادا کولی شي جزاک الله